تصل الاخطاء التركيبية ترکیبی غلطیاں الخطأ الصحیح ایک ٹک کا نشان رہتے ہیں ایک فالز صحیح دا جھوٹ کا غلط کا نشان یا اخی اسأل من المدرس متى الاختبار اخطأت یا عزیزی کان ينبغي ان تقول ده شيء ده اسأل المدرس اسأل من المدرس هنشيل اسأل مني مونا تپوس وکا اسأل مني ده څنګه سلني مونا تپوس وکا اسألني صحیح ده هذا يكفي لك ولا تسألني المزيد نور نما غړنده ډیر ده یا اور مت مانگوی کافی ہے لم تصب هذا التعبير والاولى ان تقول دس البكار دي يكفي لك نما عفوا اعطي له هذا الكتاب اي كتاب دے دو يجدر بك ان تقول یہ کیا ہو اعطيه هذا الكتاب اعطي له نشيل فاختو ترجمه وسوردك يا معلمي هذا يخاصم معي دائما يخاصم معي نشيل دم وسر جګړی کوي خالفت اصواب القل يخاصمني جګړه سره کوي من غیر واسطه نشر کې نشيل معي ذهب اخي ليقاتل مع الكفار میرا بھائی گئے ہے کفار کے ساتھ لڑ رہا ہے دی خدا مانا کفیرونو طرف ته لور د مسلمانانو سره جنگي دا غلط شو دسی وی استغفر الله یا اخي ماذا قلت تخیس مورر کفیرانو سره ملو شو د مسلمانانو سره جنگي تم تی کہہ رہا کہ میرا بھائی کفار کے ساتھ مل کے مسلمانوں سے لڑ رہے نہیں تدری ما حکم من قاتل مع الكفار جو کافروں کے ساتھ مل کے مسلمانوں کے خلاف لڑ اس کا کیا حکم مرتد ہے قل لیقاتل الکفار معاک لفظ نہیں لایا جاتا غلط ہے عندی لیس موجودا تو عندی پر کیوں کہا مانا از معذف حضرت تعبیر کتنی ضعیف تعبیر ہے الاولم تقول ما عندی موجود بس سر موجود رکل نشی ما عندی مصر نشتا موجود نور کی مارشی کی لیس پوزے ما ویا بس سید الحمد لله لقد رحم الله علينا خدي من رحم کرد عندما جئنا الى هذه القاعه سکل دی مکامری ترغلی الاحراب کن تقول لقد رحمنا الله رحم الله علينا نشي الدير لګدو کوي پیږي خوان دي رحمت الله عليه رحمت الله عليه خدك رحمه الله مصنف سے رحمه الله ها یا اخی لا تظلم علینا ظلم ربنی ما کو فقد نصبت كل ما في القصعه پلشت شول وسټلو ما اشنع ما قلت والصحيح ان تقول لا تظلمنا لا تظلمنا کہو لا تظلم علینا نہیں هل فعلت المشورة مشورہ کیا تو نے من اين جئت بهذا التعبير الفاظ کا سلائے قل بدل هذه جگہی کو هل تشاورت فعلت المشورة هل فعلت الپنکا هل پاغلت شټول د پنکا دا څنګه تعبیر نه کې په هل ته هو د کړه مشوره نشیل کنه شوګنه کې تشاورت الشي پښتو خو نه جوړیونه شاورت مع الاستاذ فاعطاني المشورة بالذهاب استاد سره مشوره وکړه تللو مشوره راکړه استاد سے مشورہ کی اس نے جانے کا مشورہ دی ابتعدت عن الصواب والصحيح شاورت معلمي استاد ته پکې کوم نه شاورت معلمي الشي مع الاستاذ نشي مع معلم ما هو السر فاشار علي بالذهاب فاعطاني المشوره رو کې شي د چاکلیټ ډډه خو نه فاعطاني المشوره ده فاعطاني کسی ترجمه یو وسیله مشوره راکړه مجھے مشوره دیا فاعطاني المشوره نشي الخا اشار علي الشي اشار علي طلب مني المشوره مشوره لکیا فاعطيت مشورتي مشوره من مشوره دیا هذه ترجمه نورديه محضه اردو ترجمات من کې ولا خالص ترجمه دو بواسطه شغنی ربي استشارني الشد سنش طلب مني المشوره استشار نه د کڅ د باب استفال وچشته یا خیا در نه پیږي استشارني فاشرت عليه الشفاتيته مشورته نشل سم مشوره متر ک ډبي کې مرا پې کړله